عموماً که وکتلی شي نو قامونه هغه تنان بام ته رسوي کم چې په سختو او مشکلو حالاتو کې زده کړې ترلاسه کړي او بیا هغه احساس په دې خبره مجبوروي چې مخکې لاړ شي او د قام نوم روښانه کړي، خو ځینې وخت غربت او بېوسي د قام دغه سرلوړي رستو پاتې کړي. د 400 ضلعي عمر حیات شهید خیر سیکنډري سکول زین الله زده کوونکي چې په آرټ کې لوی مهارت لري او د بېلابېلو ځناورو، بوټو او ودانو شکلونه یې نه یوازې په کاغذ جوړ کړي دي بلکې په پینټینګ کې هم مهارت لري او په دغه بنیاد یې یو شمېر ایوارډونه ترلاسه کړي دي. خو زین الله د غربت له وجې اوس په 14 جومات کې د داخلي لپاره پیسې نه لري او وایي چې ښکاري داسې چې زده کړې په نیمه کې پرېږدم. نوم د پلار مې معذوره دی او موږ د دې ځای نه نمبر 1 سکول نه 12 پاس کړو او اوس وایي چې فاین آرټس وکړو په هغه کې بي ایس کې او فاین آرټس دلته نشته، هغه باچاخان یونیورسټۍ کې نور یونیورسټو کې او هغې کې ډېرې پیسې لګېږي نو دغه وجې پاتې کېږي. سندري مصوري لکه مخ تصویر او نور داسې هر څه مشتاق صاحب، ناصر صاحب، شکیل جان صاحب د دې ټولو ډېره مننه کوم. د عمر حیات شهید خیر سیکنډري سکول پرنسپل ډاکټر مشتاق حامد خان، ایډیو نفیس کمال او ډرنګ ماسټر ناصر وایي چې باید د داسې ماشومانو حوصله افزایي وکړي شي، ولې چې داسې ماشومان اکثر د قام لپاره د سرلوړۍ سبب ګرځي. تاسو په میډیا په ترو باندې زه چې کوم دی نو دا مطلب دا هغې ته دا زما دا میسج ورسېده یا د دې ماشوم او دا تاسو چې کوم سر دی له دلته ویډیو جوړه کړه او دا زمونږ چې کوم افسران بالا دي هغې ته ورسېده نو انشاءالله دا ماشوم د ده چې کم زړه کې هغه کم دغه تلی و نو ستاسو هغه کم دی یېرېدلی و یا دی مطلب دی رستو شوي د خپل دغه نه ستاسو د میډیا په ترو ستاسو په راتلو سره نن دا ماشوم چې کوم دی هغه جذبې سره واپس ولاړ دی او هغه وایي چې یاره انشاءالله زما د مطلب دا سپورټ وکړي شي، زما د مرسته وکړي شي، انشاءالله چې کوم دی نو زما چې زه به د دې ملک نوم روښانه کوم، زه به د دې کمیونټي نوم روښانه کوم. ټیچر ما خپل رول پلی کړ، ناصر صاحب خپل رول پلی کړ، دا ټیلنټس هغه سرچ کړل، د دغه ځای پورې د ده وس و. فردر اوس د چا ریسپانسبیلیټي چې دا بچې اکوموډیټ کړي فردر نو هغه چې کم کنسرن ادارې دي زما ریکویسټ دی هغه دی راشي را مخکې دي شي، کم معیر حضرات دي دغه دي چې د سوسایټي سینسټیو او ریسپانسیبل خلک دی چې دا بچې دغه کې د به فیوچر په دغه کې دی بس، ادروایز دا به خدا نه خواسته ډېر هم سپایل کړل، ډېر ذهنونه موږ خراب کړل، تباه او برباد هم کړل. نو لیټس پرومیس چې دا ذهنونه موږ فردر د ډیمیجز نه او د سپایلج نه موږ بچ کړو بس. زین الله ماشوم په بازار کې د سوپو خرڅولو ګاډې لګولې وي او خپلې د کور خرچې پرې پوره کوي، ولې چې پلار یې هم ناروغه دی. خو داسې ماشومان چې قابلیت او صلاحیت لري نو ریاست یې مرسته کوي، خو دلته ریاست هم پاتې راغلی دی نو باید چې شتمن خلک دې ورسره مرسته وکړي. د کیمرامین یاسر خان سره علب خان شیرپو، خیبر نیوز 400.